الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف ازواجه من بعده متفق عليه دا دو بخاری او د مسلم حدیث دے دوان پدی متفق دی د حدیث راوی چ کمدا اغا ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دا داوی چی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقینا نبی علیہ الصلات والسلام کان هو یعتکف العشر الاواخره چې اعتکاف بکاو او اخیرانی عشره کی اخیرانو لس ورځو کې مر رمضان د رمضان شریفو د رمضان د میاشتې په اخیرانی عشره اخیرانی لس ورځو کې به اعتکاف کو حتی تر دې پورې په دې کار او په دې اعتکاف باندې قائمو توفاه الله چې پور تکړو دلره الله تعالی الله تعالی دې پور تکړو یعنی د دې دنیا نه رحلت وکړو دا هغه وخت پوری پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم با د رمضان شریف په اخیرنۍ عشره کې اعتکاف کولو ثم اعتکف بیا دا غن رستو د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم نرستو اعتکف ازواجه من بعده دو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نرستو با بیا اعتکاف امہات المومنین دو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو بداغین آباد اعتکاف کولو دو حدیث نمنگ تدا نچون رو دلو چی اعتکاف یو لازمی سیز دے دا دو گناہونونا دو نجات دا پارا چې مخ کې بل حدیث کې برازي یاغي کې بددي وضاحت کو پکار دادې چې هر مؤمن بندا کاغه ناری نه یو کس نه نه زکه چې د دې حدیث نمنګ دا مسله هم روتله چې د نارینه و نه علاوه زنانه هم اعتکاف کولې شي په خپل کورنو کې په پرده کې په خپل کورنو کې کینی او اعتکاف وکي نو دا بهتره خبره ده دا سنت دي زکه چې د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم بیبیانو هم اعتکاف کړی دی کمی خبر میں چوک اللہ دی منگلہ پدے باندے عمل کو توفیق را کی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین